ساسو کور کم تلون دی کم دی دریو بچو ته کټ کې ګورې د دې سمره سخته ده غزخ می زړونو ټپور یې بریا لیا د هر چا د سترګو ټور یې بریا لیا هغه نور دی چې بحق د غریبو خوري تا د هر غریب غم خور یې بریا لیا د حق او د باطل سره په جنگي دا ولاړ په داسې اور یې بریا لیا حوصلې د دې د غرونو نه اوچاتي تا د سیند د چپو شور یې بریا لیا بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په هغه ځا چې ډیر مهربان او رحم کوونکی ذات تعظیم ساسو ورو ساسو ملګری ته ارشاد د خپل ټي وي پیج ته مخاطب يم په دې سات په دې امید باندې چې تاسو برابر ورو جوړ د ژوند ښه شو وو کې وي زمون ډیر ملګرو کوشش تا وو کوم چې د محمد داړي سر اوسیدون کې سجاد سی هغه ملګرو چې کومې پرو پرو تاونو کو دا سیکل د خپل سایت نه واغستو هغه چې دا کوم کوشش وکړو نو واقعي چې ډیر د کار او ډیر د کمال دې د کاکا سره به هم خبرې کوم په دې سات باندې چې تاسو برابر ورو جوړ او د ژوند ښه شو وو کې وي کاکا څنګه و هم څنګه تیریږي کاکا تاسو چې کوم دانن سیکل تاسو لرا ورو زمونږ دی مرګري دی دوی ته بدواغان یو سومره کوي بس چې سومره غوړي کاکا دا راته ویل کوم صحه حالات دي وخت بس کوم حالات بس گزاره روانه ده انشاء الله دا راته وایي چې تاسو کور کوم تړون دی کوم دی درې وشو ته کټ کې ګورې د دې سومره سخت ده بس مور هغه کته ګلډو بیمار ده دې په ځای ښه نه خاوی هم بیمار دی ګلډو بیمار دی او تاسو د کور یو سری دی لکه تاسو ګټه کوي بس یو سری نه نور بچی دي شته دی نه علاوه کنه بل زم نه خو بیمار دی ته تل ساده تل ها دا را ته هم وای دا کم زمونږ دی ملګری کم کوشش وکړ تاسو لپاره تاسو دی ماشومی لپاره سیکل لاړو ان شاء الله زمونږ نور ملګری کلیوال به تاسو ګوري تاسو به وری تاسو لپاره کم دی بل د رزق غم هم کوي ان شاء الله د خپل وس مطابق د خپل بس مطابق دا راته و دوی دی سیکل کې ناس دې تاسو نن سمره خوشحالي ملایوي چې دا به یو ځنه د بل ځای ته د کم نه تاګو کې پوسره اوسره ډیره خوشحالي ملایوي دوی چې کوم له خوشحالي وکړه چې خپل لور هغه چې کوم نه دی ویل چیر کې ګرځي ډیر زیات خوشحالي ډیر زیات به هغه باندې سمره ملګری زمنګ دا ویډیو ګوري زمون چې کوم دی دا سمره واز اور دی دی خپل وس مطابق د خپل بس مطابق امداد کوجی دی لپی رزق غم کو دی روزه کی په دې سات باندې په دې امید باندې چې تاسو به مې سره په دې سخت کې ولاړی چیرې دې کور چې کوم نه دی کم اس کم دوی ته سره د روزه ماتي سلک ډیر سمنګ ورکو د خپل وس مطابق نو کودار سړی د روپې وس کیږي کو د شلی کیږي موږ سره دی پوره پوره امدادو کی پر سکرین باندې و نمبر پروتي موږ سره رابطه او کی جی اس کی شي جی پی سی نمبر یا د بانک اکاؤنٹ سومره سوم وس کی کی کور چا لس کی کی کور چا شل کی خپل وس مطابق د خپل بس مطابق مصر پورو پورو امداد وک چې د کور ته د رزق خوم راشي د سیکل سیکل سره آزاد ابزار شاه ساسو ټول مینوالو نه اجازه غواړم چې کوم ځکه خاد آباد بریالي وسی اخر ولر ته یو ریکوست کوم چې دا ویډیو سومره شیر کولې شي زکه کړي شي ساسو یو شیر سره د 15 یا 10 روپے امداد وشي ډیره مننه پالا باندې ټول مګری ګران شي